دن نکړي دي اچودري ناشتي یا خدای دې جمعات خو به خوشبوئی نبی اسلام ویلو ام المؤمنین ته چې ځان له پدې کور کې د مانځه جوړ کې خدا سي چې یو طاهر چې پاک کړي شي خوشبوئی کړي شي او یو طیبو خوشبوئی ته نزين هغه جمعات ښه چې د جمعات تر راځي او پوزه پټه کې خراب دي کنه او صحابي خراب اولئک دغه خلق چې من کول کوي د جمعتونو نه ظالمان دي اولئک دا کسان ما کان لهم دا کې دین شي الله وي یو معنا دا چې دی ټول مرد قصې کوي او د دې زور به د دې طاقت به خلق باندې کوي نه یو وخت براشي چې دې جمعت ترازی کنه غلې برازي او ګټ کې بکینی دا څه وخت به خدای راولي اره وستو جمعتونو په دې ملکونو کې کتاب او توي چې زبا کې تقریر کوم به د څه تقریر ولې مونږ نه شو کولې که حق دیو کنه خبر نه نو سړی به وشاړو کله ور په یو طالب پسې وکړه راووتوي وې د موب نه پنځ پیره وشاړو خو دې ډېر غټ کار وکړ ټول کله ور پسې راووتو ځخیر دی یو وخت به دا سره شي چې دا چا شړلې دي کنه دی وجمات تغلی راضی او کینی به غږ بنشي کوله دا څه وخت الله راولي کنه ما کان لهم دا نشي کې دې ندي جائز دی لرایت خلوا چې دی داخلي کې دی جمعتونو ته ها الا خائفین مگر په داسې حالت کې چې یریږي با غږ بنشي کوله آتش بدی بم خلاص نشي ښا لهم فی الدنیا خزي دې لپاره په دنیا کې رسوایی ده او کنه تبا دې مرګونه ویني بیا ارڅوک به وي زه په جنازه نه کوم وي دغه ما ته معلوم ده د باندې څوک جنازه کې څوک به جنازې نه راځي څوک به قبر خاور نه راځي دا لګر رسوایی ده دا څه مشرک سره دی وي ښا دوی په خوا خپلانه نو وایي چې تقریر کوم مسله کوله اجر په سره پاسې دله او غیر جمعات نو شاړو دې لپاره په دنیا کې رسوایی ده او دې لپاره په آخرت کې عذاب ډېر لوی یو مطلب دا دویم دا چې الله حکم کوي چې کوم خلق چې دا کار کوي دې له مناسب نه دي چې دې جمعات تلل شي می پرې ده جمعات ته ها الله بزي چې الا خائفين بس چې په داسې حالت کې دي وای جمعات تراله خو غږ بنه کوي کینه دغه ځای کې غلې منځوکا او زبیا خاموش علی جمعات تفرید دا امر دی بیا ان شاء الله ندی جائز دی لرا چې داخلي شي جمعتنا مگر یریدن کی دې لپاره په دنیا کې رسوایی دا آخرت کې عذاب ډېر لوی ګور مؤمنان یې منې کړو جمعتونو نه الله ول تسلی ورکړي چې خپکیږي ما تاسو د پاره هر ځای جمعات ته او زورنه پکوم دا زګر ډېر خلک چې جمعات ته سو کو باسي ناغوي زسویا نکوم مثلا چې جمعات کې مې څوک نه پریږدي نه بیانوم دې خدای غرض کې وي الله وی دا یوازې جمعات ته ستا چې ته بیٹک نشتا ستا چې ته دیره نشتا ستا چې ته کور نشتا هغه کې بیانوا کنه هیڅ خبره نه ده ولله المشرق والمغرب خاص الله لره ټول طرفونه دي که مشرق دی او که مغرب دی که جنوب دی او که شمال فاینما تولوا کوم ځای چې تاسو مخ واړوئ قبلې ته فثم وجه الله بس دلته کې د الله رضا حاصلېږي د الله ذات شته دی متشابهاتونه دي په یو معنا سره پخوا معنا کې ده د الله ذات وجهه مختویل شي چونکه خلق نه پویدل او ذهن ته دارات له چیرې د الله بم دغه سي بدني نو او بخ به لا صحفي به له قسم چې بنديانو نو هغه ته نه دا نقصان جوړ کو
سو سره شیطان مرګري شو دا الله په حق کې دا کې دوساتل چې او جسم یې شته کنه چې وجه یې شته دی ید یې شته دی عین یې شته دی نو بس بدن شو نو دیو جن علماء لکیدل دغه اصلاح د پاره وي چې د وجهین مراد د الله رضا ده وي د الله رضا ته مراد ده دا مجازي معنا د لازم ملزوم دي کنه ځکه چې د مخ نه رضا معلومیږي کنه یو سړی ته وګوري نو بس کو بشي دا سړی خپل کو خوشاله وي نو مراد ته رضا غي ځکه غوښته معنی بدلوله بل په د الله صفاتونو دا غینه انکار راته چې ګوره قران کې وجه راغلی دا سو کې وجه نه وي ید راغلی دا سو کې نه وي دا خدای الله صفاتونو نه انکار وکړي راغی دا وي چې بس وایو به چې الله لره وجه شته ده خدا سينه چې جسم ته ثابت شي زمون په شان نه ید شته ده خدا سينه چې جسم ته ثابت شي لا کا وجهنا لا کا یدنا بغیر د تشبیه نه بغیر د تکیف څخه کیفیت الله ته معلوم دي او تعطیل بوم نه کو چې د الله صفاتو نه انکار وکړي خو جهل زیاتو دنیا کې نو ځکه دا معنا کوله چې ذات د الله او رضا د الله حاصلېږي کوم دی چې تاسو مونږ کوي ولي ان الله واسع علیم یقینا چې الله ډیر فراخ دی واسع ډیر فراخ دی قدرت دا ډیر فراخ دی رحمت دا ډیر فراخ دی رزق دا واسع ډیر فراخ دی مغفرت دا راغلی ځای په ځای کا واسع المغفرة ورحمتي وسعت كل شيء علیم او پویږي پارس باندې کوم ځای کې نو درېږي نبی له سلام عزم کا زموږ د پاره ټول جمعات ته د شپږم شوبه پر رسالت باندې پیغمبر انکار یې ځکه کو یګور د الله د پاره نازولی شته دی نائبان شته دی او دی وی چې نشته دا شرک دی عیسی علیہ السلام دی عزیر علیہ السلام دی ملائک دی ټول په دې کې اتفاق وو مشرکین او يهود او نصارا شبهه ده د اتخاذ الولد اتخاذ لفظ ذکر ویل دي چې د حقيقي ولد قائل ډیر کم خلقو دا د کم خلقو عقیده وو چې د الله د پردا سي اولاد شته د لکه د انسانانو نه اتخاذ یې وی چې اولاد نه خو په اولاد سره نیولې دي د ډیر محبت د وجه نه عیسی علیه السلام دا سکړې لکه زیه عزیر علیه السلام دا سکړې لکه زیه ملائکه دا ځان ترانې دي کړې دي لکه د لونو په شان کې تبنی او اتخاذ دا وایي لکه څنګه یوسف علیه السلام په حق کې ویلو کنه عزیز مصر چې زموږ زی نشته نه جوړ دی په زی سره ونی سنو او دغه سي اتخاذ الولد راضي وای دا مشرکان او يهوديان او عیسایان ټول چلانی ولید ځان له څوک په ولد سره هر څوک چې ده هو ولدن دا شبهان جواب کی قران دې کې پنځه قسمه اول جواب سبحانه توبه الله پاک دې کنه چې سبحانه و سبحانه معنا ذهن کې دار اوله کنه چې سبحان ربي العظیم پاک دې رب زما چې ډېر لوی دې سنا د ولدنا دار قسم شریک نه ایسو سره نشته سبحانه دویم جواب بلو ما فی السماوات والارض بلکې خاص د الله په ملک کې دي هغه مالک دی که په اسمانونو کې سدي او که په ځمکه کې سدي دا ټول د الله ملک شکنه نو په زی د چا ملک راتلی شي دا څوک ویلي چې د دې زی مالک ما نه د زی خو مالک څوک نه ګرځي او الله دا ټول زما مملوک دي مالک یم نو خو زی نشه کنه اولاد نشه کنه چې دا په اختیار کې دا په تصرف کې دي کل له قانتون دریم جواب ګور ټول کوم ملائک دی او کو انسانان دی او کو جنات دي ټول الله تعالی جزئی کوون کې دي تابعداري کوون کې دي
او زی چې وې نه به تابعداري نه کوله کنه د زی څه کارو چې د پلار عبادت کوي او اطاعت یې کوي نه نشته به کې ځکه ټول قانتین دي کنه کل له قانتون څلورم جواب بدیع السماوات والارض وګور الله به مثال پیدا کون کې د اسمان نو د زمکو دې بدیع عجیب ناشنا پیدا کون کې د اسمان نو د زمکو دې دې مثال نشته کنه دې نظیر نشته بدیع دلته معنا لغوي سره ده ناشنا شی عجیب او غریب شی دې ته بدیع ویل شي نو کارنګي کاغه خیه ک بدی خو بدیع وتویل شي کاغه ګنای او ک ثواب خو په دې معنا سره ته بدیع ویل شي ناشنا احادیث کې په دې لغوي معنا باندې استعمال چې عمر رضی الله تعالی عنہ ویلو شل رکعات تراویح وکړي فقاری پسې ابی ابن کعب تمیم داری دې پسې وکړي وی نعمت البدعه هذه وی ډېر عجیب کارو مکه هلکه دا غي معنا دا غدا ډېر ناشنا کارو مکه هغه ته نو دی وی بدعت ته جایز وي بدعت ته جایز نه دی ویل بلکې ناشنا کار ته جایز وي چې ډېر ناشنا کارو مکه هغه وخت کې د څه بدعتو صحابه په وخت کې چې هغه کوم کار کاو نه بدعتو کا سنتو هغه د عمر د خلینا وخاتو هغه عمل کړو صحابه کړو ټول را جمع شيو چې هغه عمل کو نه هغه څه بدعت و چې بیا به تقسیم د ځان نه کوي چې یو حسنه دی او بل سیئه ده هغه تقسیم په لغوي معنا کې راځي ناشنا کار چې کله سوکو کې نو خکارو کې نو خلق صفت کوي او کله غلط کارو کې نو خلق ورپسې بدر دی وي نو په لغت کې بدعت دوه قسمه وي او په شریعت کې دوه قسمه نه دي هغه پیغمبر ویلي چې کله بدعت ضلاله هر بدعت ضلالت ته نتا په کې حسنه ده کوم ځای نه راويستو نو ګور دا جواب سلورم په دې طریقه ده ښا چې الله بدیع ده نو کدا هغه ولد وي نو هغه بوم ډیر بدیع نو عیسی علیه السلام خو بدیع نه ده ټول خلق دا په شان ده عزیر علیه السلام بدیع نه ده هغه به مثال نه ده دا الله ولد نشته کني هغه بوم بدیع وي لکه دا الله په شان ده پنځم جواب وایذا قضا امرن کلا چې اراده وکړي یو کار امرن امر سی امر وحی ته ویل شي من امر من عنده امر عذاب ته ویل شي امر قیامت ته ویل شي دا ټول د الله امر دی کنه امر قول ته ویل شي کله چې الله اراده وکړي یو کار اگر کاغه قیامت وي فینما یقول له کن فیکون پس وی هغه کار ته چې شان موجود شي نو ضرورت شو دا ټول جوابونه شو چې ولادت ته ضرورت نشته کنه به ضرورت کار خو عبثي کنه هو ما شو بهران چې نو ست جوړ نشو کنه دا اعتراض وکړو چې ولې تا توحی کیږي نو مونږ ته نه کیږي تا سره الله خبرې کوي نو مونږ سره خبرې نه کوي دا ځان دومره اوچت ګاڼه ها کله به مونږ به جنت ته ځبل سوکنا نو سوئی چې مونږ دومره اوچت خلق او الله مونږ سره خبرې نه کوي چې دا ولې نو وقال الذين لا يعلمون ویلو کسانو چې نه پوي دو جاهلانو لولا يكلمنا الله ولې خبرې نه کوي الله مونږ سره پس باندې په دې باندې چې مونږ ته وایي چې دا پیغمبر حق دی چې ستا تصدیق مونږ ته الله وکړي نو مونږ به اعلی دومره ځان لوی ګاڼه ښه مونږ بل چا په خبره یقین نه کوو بغیر د الله نه چې هغه راته وایي نو مونږ به وایو چې او رښتیا دی او تأتینا آیه یا مونږ ته دې څه معجزه راشي که نه تأتینا معنا بدلتا غلطی کوي خلق ډیرو کوم وته شل ځله وایو خو خپل خبره کوي ښه سوی وی یاد راوړي مونږ ته معجزه وای دا سموي کنه دا خو تا د پیغمبر سره ولګول خبره یا د الله سره کنه نه دا څه وایي چې را دي شي مونږ ته معجزه آیتون چې مونږ یې غواړو چې دا
غرونه د عربو د لري شي، دا د باغونه شي، دا د سونی شي، دا مطالبات یې څنګه کول کړه. نهرونه دې پکې روان شي او تأتینا آیه، یا دې راشي مونږ ته معجزه کنه. الله جواب کوي کذالک قال الذين من قبلهم، دغه څه خبرې لکه تاسو چې کوئ د جهل خبرې، د عناد خبرې، د ضد خبرې، دا خو هغه خلکو کړې وي چې مخکې د دین وو، یا د عرب یا دی هغه جټ خلک هغوی به داسې وي، یا دینه مخکې هغه عادیان سمودیان هغوی به خپلو پیغمبرانو ته وي چې معجزه راوړی معجزه. مثل قولهم، په شان د وینا د دي، هغوی هم عناد کوي پیغمبرانو سره او دوی هم عناد کوي. نو سوال پیدا شي چې د هغوی او دوی منځ کې ډېره فاصله ده، دا دوی څنګه دی یو بل نه خبر شو؟ رابطه خو نشته یو بل سره. الله وی رابطه د زړونو شته که نه؟ زړونه یو شان شو چې کوم زړه کې شرک راشي نو د هغه نه به دا خبرې کېږي. ګوره تجربه وکړه، کوم زړه کې چې شرک راغی نو د هغه نه به دا خبرې کېږي. څه یو به دا وي چې نه نه مونږ د مشرانو په خبره پسې روان، دا څه ته ګوره چا ویلي نه دي، خو زړه یې دغسې شي نو حقه خبره کوي که نه. کله به وي ولې هغې نه پوهېدل. تشابهت قلوبهم، کله به د الله په حق کې، کله د پیغمبرانو په حق کې یو شان شو زړونه د دې په کفر او شرک کې. قد بینا الآیات لقوم یوقنون، یقینا موږ بیان کړي دي آیاتونه دا قوم لپاره چې یقین کوي. یو یو آیات د قرآن دا معجزه ده، ادي وی موږ ته آیت رانغی، آیت رانغی. قد بینا الآیات، ته یو آیت وای الله ما خو دومره آیاتونه نازل کړي، خو چې څوک په یقین کوي نو دا د هغه دپاره سبب د هدایت کوي. دا و شبهات ذکر شو، د اووم او اتمې شبهې میان کې به یو درې مقاصد بیانوي، خو مخکې تسلي ذکر کوي پیغمبر پاک له ولې دا وخت په وخت ځکه چې دا اعتراضونه ټول په هغه کوي ده که نه، د هغه رسالت یې نه مانه نو کله به یو څه وي کله بل څه. انا ارسلناک بالحق، یقینا موږ ولېږلې ته په قرآن سره، په توحید سره، بشیرا و نذیرا، خوشخبري ورکوونکی چې څوک ستا تابعداري کوي، او یره ورکوونکی هغه چاله چې انکار کوي. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، ستا نه دا تپوس نشي کېدی چې جهنمیان ولې جهنم ته راغلل، ستا نه دا تپوس نه کېږي. مطلب ستا په ذموارۍ باندې صرف بیان دی او هغه تا کړی دی. دا اعتراضونه چې کول دا چا کول؟ دا د اهلي کتابو یهود نصاراو، دی د دې دپاره کول چې دی مونږ ته حق خبره وکړي نو مونږ به تابعداري وکړو، ایمان به پرې راوړو. که ستا دا خیالي چې دوی به ایمان راوړي نو الله وایي چرې ولن ترضى عنک الیهود ولا النصارى، هرگز نشي رضا کېدی ستا نه یهود او نصارا حتی تتبع ملتهم. دی غایه شوه تر هغې پورې چې ته ملګرتیا وکړې د دې د ملت، دا خو نشي کېدا، خو محاله خبره ده. نو تعلیق بالمحال دې ته وایي که نه، چې دا نشي کېدی نو دې ستا نه رضا کېدی هم نشي. بس د دې نه بلکل امید مه ساته. بیان خو به ورته خامخا د بیان د دې سره څه تعلق خو نشته، چې کنه بیان به هغه چاته کوي چې ته پوهېږي چې دی زما خبره مني، هغه ته بیان کوي، هر چا ته به کوي. قل ورته ووایه، بیان ورته داسې کوه چې ان هدى الله هو الهدى، دا خپل اعلان مه پرېږده چې خلقو بېشکه دا قرآن د الله چې دی دا اصلي هدایت دی. یهودیت منسوخ دی، عیسائیت منسوخ دی، نور دینونه ختم شو. تورات منسوخ دی، انجیل منسوخ دی. ان هدى الله هو الهدى، دا قرآن د الله چې دی دا اصلي هدایت دی. دا هغه دی که نه چې آدم علیه السلام ته ویلي فاما یاتینکم مني هدى، دا هغه دی هو الهدى ورته ځکه وایي. ولئن اتبعت اهواءهم، که ته روان شوې دي په خواهشاتو پسې، بعد الذي جاءك من العلم، پس د هغې چې راغی تا ته قرآن،
ما لك من الله من ولي ولا نصير نبی استاد تبارد اللہ طرف ناسو کے امداد کو ان کے پورا علم ہوئے قرآن تخا علم دا اللہ صفت تے نو قرآن دا اللہ صفت شو سن کی اللہ مخلوق نہ دے نو صفت مخلوق نہ دے دا دلیل احمد بن حنبل پیش کرے رحمہ اللہ چتا قرآن تا مخلوق نو ہے نستا سو دلیل لے اگوی دا چلاوی بعض الذی جاءک من العلم علم دا اللہ صفت تے مخلوق نہ دے قرآن مخلوق نہ دے پدی مسئلہ باندې ډیر مشکلات او ډیر والی خړلیو او ډیر جیلونه تیر کړو ګور هر زمانہ کې قسم جدا جدا بدعتیان کنا دا زمانه لوی بدعت دا چې قرآن ته مخلوق وي کنا نبی استاد پارا د الله د طرفنا من الله تعالی یا د الله د عذابنا من ولی سوک دوست حفاظت کوونکې ولا نصير او نسو کم دادیم دیوی کنا څنګه چې مخکې مؤمنانو ته ویلو چې فعفو واصفحوا پریه ده مخکې نه واړه دلته پیغمبر ته وی چې ګوره د دې مرګرتیاونه کې د دې رضا پسې مګرځا دینه پس د مؤمنانو صفت کی تعریف کی د دې امت او ترغیب ذکر کی قران ته الذين آتيناهم الكتاب کسان چور کړي مونږ غي ته کتاب یتلونه د دې تلاوت کوي لولیه حق تلاوتی په صحیح تلاوت سره حق تلاوتی په صحیح تلاوت سره معنا کوي حضرت قتاده چې صحیح تلاوت سره فلم یکتموه ولم يحرفوه ولم يجعلوه مأکلة داسي چې نه به تحریف کړي نه پټ کړي د خلقونه او نه دنیا د پاره ذریعہ ګرځولې حق تلاوت دا یتلون حق تلاوت دا مطلب دی چې تلاوت کوي نو څنګه چې لفظ وین دغه سی په معنا باندې مزان پوه کوي دا حق تلاوت څه کنه چې نبی اسلام بل واست کنه چې بار بار وی چې ذات تطلع علیم آیاتنا ذات تطلع علیم دغه تلاوت به کوله که قاری چې کوي نه نه بیان برابر سره د معنا او د مطلب نه دې ته تطلع ویلو حق تلاوت دې ته وی چې معنا او سره یې کنه اولئک یؤمنون به دغه خلق دې چې ایمان راوړي په قران باندې دا اصلي مؤمنان دي په قران او چې کفر وکړي په دې باندې اولئک هم الخاسرون دا کسان دي ډیر غټ تاوانيان هغه درې مقاصد د دې نه شروع کړي یو مقصد چې دا بیت الله مرکز د توحید دی انبیاء آباد کړي دي او پاک کړي دي د شرک نه تاسو را دي نو بیا هم ګندک انبیاء پاکي او تاسو به بیا شرک کوئ اولی او دویم چې دا پیغمبر خو د ابراهیم علیه السلام زیره دی داغه دعا ده نو ولې څنګه انکار کوي او دریم دا چې دا توحید خو هغه مسله چې د ټول انبیاء اتفاقی مسله ده یو بل ته په وصیتونه کړی دي چې وفات کېده بخا دا څه مسله ده اته سوې دا نوې خبره ده نوې مسله ده دا درې مقصدونه اول د ابراهیم علیه السلام ذکر کوي ترغیب توحید تور کوي او ملت ابراهیمی ته ځکه مخکې يهود خپل دین ته ملت ویلو کنه چې حتی تتبع ملتهم دا غي مقابله کې الله وی چې ملت دغه نه دي ملت خو ملت ابراهیمی دی ابن اسرائیل او یاد کړه نعمت سما هغه چې نعمت وکړې پتا سبحان دی دی ولې بیا ګور اولی چې ویلو نو هغه نمراد نعمت د توحید هغه کې ترغیب ورکو توحید ته هغه کې ترغیب د رسالت ته څنګه مسله رسالت شروع وکړه ابن اسرائیل یاد کړه نعمت زما چې کړه پتا سو ما او چتکړی په خلقو په نور قومونو باندې او ځان بچ کې د سختۍ دا غیر وزنه چې فائدہ ور نه کیو نفس عن نفس شیئا
دبل نفس نه ضربر او قبول بنکړي شي د دینه دا ټول دنیا عدل او فائدہ ورنکې دې نفس لرا شفاعت دی چا کافر دی کنه نفس اول نمراد مومن نفس او نفس ثانی نمراد کافر او داغه د پار سفارش نشته څنګه دې غیر شفاعت قهري وي کنه الله اجازه نه کوي چې نه کوي نو د زور سفارش ولکه ولا ينصرون ان بدی مدد کړی شي فیض ابتلا ابراهیم ربه یاد کوي چې امتحان کړو په ابراهیم علیه السلام باندې رب ددو بکلمات په یو څو اهم خبرو سره غټي خبرې قرآن ذکر کړی دی په دې دې صورت کې به عمراشي 258 کې غالبا چې د نمروز سره خبره کړې وکړه الم تر الذی حاج ابراهیم فی ربه دا غټه خبره چې نمروز سره خبره کول د حق له امتحان اذم انعام کې براشي بلار ته ویلو اتتخذ اصناما الها بوتان تصویران جوړي او دغه عبادت کوي استعقل له او دغه سورۃ انبیاء کې ویلو چې د قوم بوتان یې ټول مات کړو دا ګران کار فجعلهم جزازا او سلورم سورۃ صافات کې راشي چې خپل ځای قرباني کو نه پرې خود الله رب العزت نه په ګډ باندې اخلاص کړ او پنځم سورہ ابراہیم کی چې خپل ماشوم بی بی پرې خو په خوشي ځای کې روان شتنا وی چې انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع او شپږم هغه چې نمروز وته اور بل کړو غرضول ویا نار کونی بردو و سلام دا غټي غټي خبرې یادې ښا اگر کوم مفسرین پکې نورم مرګري کوي چې 10 من الفطرة یو لس سيزونه دي چې هغه د ټول انبیاء او سنت دي هغه ابراهيم عليه السلام کې وکړه هغه مستحبات دي مطلب بدای چې د فرضونه تر مستحباتو پورې ارسه پورا کړیو فاتمهن ټول یې پورا کړل ټول باندې عمل وکړو قال اني جاعلك للناس اماما ویلا چې زه ګرځوم تا د خلقو د پاره پېښوا مرته پیغمبري کنه چې وجعلناهم ائمه سورۃ انبیاء کې وی دا پیغمبران ما امامان کړ کنه وجعلناهم ائمه بغیر د انبیاء نه هم امامان ذکر کړی سورۃ الف لام میم سجده کې چې وجعلنا منهم ائمه يهدون بامرنا دې خلقنا بني اسرائیل نه امامان پیدا کړل مراد دلته کې پیغمبري دا امام پیشوا د خلقو قال من ذریتی او ابراهیم علیہ السلام زما په اولاد کې هم پیدا کې پیشوا پیغمبران قال لا ينال عهد الظالمين او الا چې نرسي وعده د نبوت زما ګناګار وتا ظلم دل عام دي صغائر او کبائر ټول چې معمولی ګناه کړی نو الله یې هغه نشي پیغمبر کې دی پیغمبر هغه چې هغه معصومي مخکې د نبوت نه او وروسته د نبوت نه ځکه هغه دلیل براشي سورہ یونس کې چې نبی علیہ السلام خپل هغه عمر پیش کړی تا په دلیل کې چې هغه د نبوت نه مخکې وکړي فقد لبست فيكم عمرا من قبله هغه مخکې عمر 40 کال او ته پیش کړي چې تاسو کې 40 کال تیر کړی نو څوک را باندې بدل شي چیرته دا نقصان کړو دا نقصان کړو تاسو خو ماته امین او صادق وې کنه ناغه عمر یې څومره پاک دی قبل النبوت او بعد النبوت نرسی وعده زما ګناګار وتا دا یو مقام ذکر کوي اوس چې بیت الله مرکز د توحید دی تاسو را لنه شرکم پکې شروع کو
دنه پکې بوتان کې خود ابراهيم عليه السلام اسماعیل عليه السلام تصویر غشي وللاس ور کړو وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا یاد کړئ چې موږ وګرځو بیت الله زید جمع کېدو د خلقو او زید امن مثابه ثواب ستوي ثواب دې ته وي چې چا عمل کړی نو هغه له راضي کنه چې چا عمل کړی نو ثواب به هغه ته ملاويږي بل چاته نه مثابه نو څنګه هغه دې ته وي چې خلق ته بیا بیا راضي هر کال را جمع کیږي رجوع وته کوي او چې کله زینو سره یې نکیږي چیرې زړه مې نکیږي خو او زید امن دې چې هغه الله امن چولې حکم یې کړی چې دلته به نقصان نه کوي دا داسې ځای چې دې کې باغ مرغې ته او حشرات تم څه وای د دې ځای غواخه او لرګي به هم نه پرې کوي انسان ته به خود امن دی واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى انسه مقام د ابراهيم عليه السلام په مانزه سره مقام ابراهيم خاص دی او بیا رستو عام شو حدیث کې راځي چې بس هر د حرم ټول چې د مسجد حرام هغه مقام ابراهيم دی چودري کې منځو کې نستاسو هغه حکم بوشي هغه بعداش کنه چې قرآن حکم کړی حدیث کې راغلی نو بس مونږ به خامخا منو هغه ولاړو هغه ځای کې عمارت یې کو د بیت الله الله رب العزت وی چونی سه دا ځای په مانځو سره دغه سي صفا مروه دي ویني سه په عبادت سره نو خلق لګیا که یو ځای داسي چې هغه کې پیغمبر ناس تکړی یا پکې پیدا شوی یا سنور سو جهاد کړی خو چې الله ندی ویلی او پیغمبر ندی ویلی نو دا دین نه دی چې هغه ځای خلقونی سي په مانځه سره په عبادت سره په برکت سره کنه دا برکت ته نه برکت هغه چې قرآن او سنت کې راغلي څه د ځان نشي جوړول کنه دا دلیل دی چې واتخذوا من مقام ابراهيم صلی واحدنا الى ابراهيم و اسماعیل من امر کړو ابراهيم عليه السلام ته اسماعیل عليه السلام ته طاهرا بیتیا چې تاسو دواړه پاک کې دا کور زمان طاهرا معنا څه ده هغه په حق کې راغلي دي چې هغه چې څنګه آباد شوی دی نو پاک دی هغه کې کچري نه وي دوړي پکې نه وي جاله پکې نه وي لکه د نور کورونو په شان دي نو ځکه بعضې د طاهرا معنا کوي چې پاک یې وساته لکه څنګه چې پاک دی نو دغه سي پاک وساته او څوک کوئی چې مراد کنه د شرک نه پاکواله پاک کې تاسو دا کور زمانه لپاره ثواب کوونکو د پاره د ناس کو خلقو د پاره د منځ کوونکو درې قسمه عبادت ته خو اولی ثواب ذکر کو ذکر بیت الله کې د مانزه دومره ثواب نشته نفلو لکه څومره چې طواف للطائفین مخکې ذکر کړی عاکفین چې ناس ته ذکر کوي عبادت کوي ورکع السجود او منځ کوونکی فیض قال ابراهیم رب جعل دا داغه دعا ذکر کوي چې ابراهیم علیه السلام دعاګانې کړې وکنه هغه دعاګانې ټولې قبول شوې دي کاغه د کور په حق کې کړې دي مکه معظمه په حق کې کړې دي کاغه د پیغمبر په حق کې کړې دا داغه دعاګانې دي یاد کړئ چې ابراهیم علیه السلام اے رب زما وګرځې ته دا زید امن هاذا بلدن امنا دغه وخت کوله چې هغه آباد نو دغه څه ډاګه نو هاذا غي ته اشاره وکړه چې الله د دې نه خار جوړ کړي او دا څه خار چې د امن وي امنن سبحان په دې صفایل معنا نه ده امن خو الله دی امن ورکي خار خو امن نه دی د صفایل نسبتی وته وي ښا امنن یعنی د امن ذا امنن لکه لابنون او تعمیرون چې څنګه راځي دا خار چې د امن دی او رزق ورکې د دې اوسیدونکو ته د میوونه قرآن ته الله رب العزت وی چې ابراهيم عليه السلام مطالبه وکړه چې زما په اولاد کې پیغمبران پیدا کړي الله رب العزت وتا شرط کې خود چې ورکوم به چې ظالمان نه ګناګار نه
دلته ابراهيم عليه السلام قیاس کړو نو وی چې دا رزق بومستا خاصینو دا بار چا نه شامل ظالمان د رزق نه شامل الله رب العزت وینا د دنیا رزق می عام دی دنیای حکم خو عام دی کنه دا رحمان معنا چې دا رحمت یې په دنیا کې هر چا له شامل دی هغه څوک چې ایمان راوړي په دې کې په الله باندې پر د آخرت باندې یا الله غیل رزق ورکې قال او الله ومن كفر هغه څوک چې کفر کړي فمتعوا قليلا اغلبا سنفع او سک ورکوم ډیر لګا اغلبهم ورکوم او قليلا ډیر لګا قلیل ارزه کی ویلی دی کنا متاع الدنیا قلیل ثمنا قلیلا که هر څومره ډیر دی مونږ چې وته ګورو کنا چې مؤمنانو سره دومره نشته لکه هغه سره چې دی الله تذکر قلیل وی چې د دې نسبت آخرت تواخل نو هیڅ شي نه دی چې دی د آخرت غبره او یې راکړه کنا بیا براکا غم دل را عذاب د جهنم ته او ډیر بد دی دراتلو دی دا دعا وا د ابراهيم عليه السلام د مکه معظمه په حق کې چې الله دا ځای آباد کې د امن یې کې او د خلق ته رزق ورکې هغه قبول شوی ده کنه دا بل دعا ده کله چې عمارت د بیت الله کوي دعاګانې کوي او دې کې اشاره کوي چې ګوره مؤمنانو ته وایي چې عمل به هم کوي بیا به د عمل لپاره سوال هم کوي د الله نه چې قبول کړي ته عمل کوي او بیا تاسو نه کوي څه چلو شو نه نه دعا کوا خدا دعا کوي چې الله زما د اموز قبول کړي زما د عبادت قبول کړي زما د خیرات قبول کړي دا به سره وای کړه ډیر ګرانه یاد کوي چې چتول به ابراهيم عليه السلام بنیادونه د بیت الله او اسماعیل عليه السلام هم يرفع ویل ځکه بنیادونه د مخ کې نو دا علم الله ته سو کوی چې د اومه زمکه نه راختلیو هغه بیا روان شو په طوفانونو سره د جبرئیل راغی ابراهيم عليه السلام ته خو چې دا خاورې مورې ته لري کړی او هغه دیوالونه او توخل تازه کړ ناغو چتول بیا بیت الله جوړاو تعمیر یې کو او دا دعا به کوله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اے رب زمونږه په مینت او په زاره سره وایو چې قبول کړي زمونږ نه دا کار او یقینا ته د صفاتونو د الوهیت مالکی سمیع دار شی علیم پارس باندې وسیله بم پیش کړي کنه دعا کې به وسیله نه پیش کړي دې وسیله شوخه چې انت السمیع العلیم یا الله ستاسو صفاتونه ستاسو تعریفونه کو زموږ دا دعا قبول کینوم به عمل کې او به سوال کې چې الله قبول کړي او خپل ځان ډېر عاجز غني ها تو ګوره د انبیاء عمل نه قبلي ولې به نه قبلي خدا امت ته تعلیم دې کنه چې هغه کړي سوال ته به خامخا د دې دغه یری خو چې مونږ کې نو سبل سوي سنور سے یادې ها چې دا ضرورت دی لومبیا استا ضرورت دا چې د عمل لپاره سوال وکړه تقبل تفاعل دی او دې کې معنا تکلف دا تکلف څه مطلب چې الله زموږ دا کار خود قبلې دو نه دی خدای په خپل رحم او فضل سره قبول کړي نو دویمه دعا ربنا وجعلنا مسلمین لك اے رب زمونږ او ګرځې مونږ دواړه تابعدار ستا مسلمانان خو کنه څنګه وي چې مسلمانین یو مطلب دا دی چې اشاره کوي د اسلام شان ته چې اسلام کم مګنه غواړي دا ډیرو چت صفات ده انبیاء وی چې الله مونږ دویم ته مراد دوام او استمرار دی چې الله مونږ په اسلام باندې دائم وساتي الله مونږ په دې دین باندې تر مرګ پورې وساتي د دوام سوال کې مسلمانین امام رازی معنا کوي رحمت الله مخلصین موحدین لک داسې مسلمانان چې مونږ کې اخلاص او مونږ کې توحید
ومن ذریتنا او دا اولاد زمونږ امتا مسلمتا لکا یو جماعت چستا تابدار وی وارنا مناسکنا او خیمون تا احکام دا دین یا احکام دا حج مهربانیو کی پمونگ باندی یقیناً تو توبہ قبل انکی مهربان ادریم دعا ربنا اے رب زمونگا وبعث فیهم رسولا منهم تراولی کی پتی عربو کی عظیم الشان پیغمبر دا دینا دری مرتبو والا او دری عملون والا دری مراتب او دری اعمال یو مرتبه دادا چی فیهم عربی بئی رسولا پیغمبر بئی منهم بشر بئی دا دری خوبه مرتبی عمل بیدائیت لو علیم آیاتکا چلولی پدی باندست آیاتنا ویعلمهم الکتاب والحکمتا تعلیم بور کی دیتا دا قرآن و سنت داغی دا نور مطلبون و دا نور احکامو دریم ویزکیهم پاکی بدی لردار قسم شرک و کفرنا دا غدری عملون دی دری درجی دی دنیا دا غد ڈیوٹی و منصب داو دا غد علم دا درجات تی کنها اولا و ثانیہ و ثالثہ ویزکیهم خبر اخلاص شو انکا انت العزیز الحکیم یا اللہ تو دیر زور اور ذاتیم ہر کار استاد حکمت تیم دا دعاگانی ودری وارا اخری دعاو دا پیغمبر پا حق کی چه وبعث فیهم رسولا منو اغا دعا قبول شیوه اغا عظیم الشان پیغمبر راوی بیت اللہ جوڑ کو مرکز جوڑ شو سوالیو که جی اللہ استاذ والا راولی معلم والا راولی معلم والا اللہ راولی کنو فآخر دعوانا الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين مسئلہ رسالت کی ٹولنا اعتراضونو دی یہودیانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندې چې د ټولو مطلب انکار د رسالت نه و اول اعتراض دا کړو چې تاسو سره جبرئیل امین راځي زموږ دشمن دی دویم اعتراض دا کړو چې تو سلیمان علیہ السلام هم پیغمبرانو کې شمارې هغه یو ساحر و دریم اعتراض دا کړو چې ته سحر ته کفر و شرک و او الله ملائک را لګلیو چې سحر تعلیم یې ورکاو په دې دریوالو جوابونه په دې کې مشترکو چې براءت د ملائکو د انبیاء جبرئیل علیہ السلام براءت یې ذکر کو سلیمان علیہ السلام براءت و عصمت یې ذکر کو او د ملائکو هم چې ما انزل علی الملکین وما يعلمان من احد څلورم مسله راعنا بیا مومنانو کې داسې الفاظ فرول چې دی په هغې سره کفر توضیح الله رب العزت مومنان منع کړل چې دا الفاظ مو وایه لا تقولوا راعنا پنځم مسله د نسخ وه ویلیو چې ګوره زموږ ارسې منسوخ کړه یهودیت او عیسائیت او تورات او انجیل صرف خپل قرآن یې پرېښودو بلې وی چې دا د الله کتاب ځکه نه دی چې دې کې ناسخ منسوخ دي الله خو داسې نه کوي چې یو حکم راولیږي او وروسته بیا ختم کړي د هغې جواب یې وکړو د هغې حکمت یې بیان کړو چې دې نسخ مسله کې خو د الله قدرت دی
چې هغه ترمیم کوي اختیار دی وته څوک ته نه تپوس نشي کولی دې کې د هغه د الوهیت او د خدایتوب دلیل دی ډېر لوی ان الله له ملک السماوات والارض یا پنځم او شپږم شبهې میانس کې او پنځه زواجرو تسلیات رسول الله صلی الله علیه وسلم له شپږم شبهه دا و چې ویلو اتخذ الله ولدا صد الله نازولی نه وانه الله ډېر خلق ځان لنیول دي د محبت توجنا څوک په زامنو سره څوک په لونو سره دغه جواب پنځه ځله وکړ چې سبحانه توبه وباسه دا خبره د الله په شان کې مکوه دا ضرورت نشته دی وما شبه دا چې موږ سره د الله خبرې وکړي لولا یکلمنا الله دا غي جوابو چې جاهلانو خبرې ولي کوي بیا دوم او تمه شبهه میان کې درې مقصدونه وو یو مقصد دا چې دا بیت الله انبیاء او د توحید لپاره جوړ کړی او تاسو را لینو شرکوم پکې وکړو بوتانم پکې کې خودو خدای کور سره هم دومره ظلم وکړو دیم داو چې دا پیغمبر خو د ابراهیم علیه السلام دعا وه هغه دعا کړې وه د هغه دعا په وجه راغلی تاسو یې نه منئ او دعوه کوي د ملت ابراهیمی او دا هغه دریم مقصد اوس شروع کیږي چې توحید د ټولو انبیاء او دین دی او تاسو وایي دا تاسو نوې مسله وکړه دا مخکې چا نه وه کړې الله وی په دې باندې خو انبیاء یو بل ته وصیت کړی خلق د مال وصیت کوي او هغوی د دې مسلې وصیت کړی یو بل ته دا خو دومره اتفاقی مسله ده اجماعي مسله ده چې دې نه څوک انکار کوي نو هغه صحیح الله هغه بېوقوفي هغه قمقلي هغه پاګلي دې مسلې نه څوک انکار کولی شي ومن يرغب عن ملت ابراهیم څوک دې چې مخ اړوي د دین د ابراهیم علیه السلام نه هیڅوک نشته استفهام انکاري ورته وایي داسې خو څوک نشته چې هغه د ملت ابراهیمي نه مخ اړوي الا من صفی نفسه یو قسم پکې شته دی که نه چې قرآن ورته صفیح وایي صفحا ورته رستو بیا وایي دی نوم ولې ایښی دی که مور او پلار وایي ارنګه نوم ایښي خو تاسو ورته هغه نوم مه اخلئ صفحا ورته ووایئ الا من صفی نفسه مگر هغه څوک چې خپل ځان نه پیژني زجاج رحمه الله دا معنا کوي جهل نفسه هبل نقوي خپل ځان نه پیژني خپل ځان چې چاو پیژندنو وی خپل رب به مو پیژني دا خو بنده خپل ځان اول نه پیژني نو صفیع نفسه هذا معنا کوي ابو عبیده رحمت الله علیه معنا کوي اهلک نفسه خپل ځان یې هلاک کړو بل چاته یې نقصان نه دی رسولی اخفش نه نقل کوي چې هغه وایي صفیحه فی نفسه وصل کې فی نفسه څه معنا هغه وایي د خپل ځان کې فکر نه دی کړی د ده په دې نفس کې د الله رب العزت د توحید ډېر دلیلونه موجود دي خو که ده په خپل ځان کې سوچ کړی وی مطالعه کړی وی خپل ځان ته یې کتلی وی چې ما دا ښایسته سترګې او دا غوږونه او دا ژبه د وینا دا زړه عقل فکر دا چا راکړي دی د بچرې د ملت ابراهیمي نه بیا مخ نه وړولی خدا ول خپل ځان ته وایي سوچ نه دی کړی صفیحه فی نفسه دې ته جاهل وایي نو
هم عقل وتوي چې د ملت ابراهیمی نه مخ اړی کنه چې هغه د ټول انبیاء او دین دی دین د توحید دی ملت او تذکوي چې يهوديان خپل دین د ملت نوم یې خو کنه نوم یې ودا غسل وکنه الله رب العزت دې دې کې بیا د ملت ابراهیم ذکر کوي ښا ګوره ملت محمد نه یادې ګوره سره دې نه چې اوس خودمون غدا ملت دی دا وجه چې هغه دعوه کوله چې موږ په ملت ابراهیم یو والله ولا په جواب کې ځکه ملت ابراهیم وایي ښا چې بیا دا څه ونه وي چرته ولقد اصطفيناه في الدنيا یقینا موږ دې غوړه کړې او چت کړو په دې دنیا کې په ټولو خلقو کې په نبوت سره استفا انبیاء په حق کې جراشي مراد ته نبوتي کنه ان الله اصطفى آدم ونوحا وعلى ابراهيم وعلى وانه في الاخره لمن الصالحين ويقينا دې په آخرت کې د کامیاب خلقونه دي آخرت په لحاظ سره چې صالح ذکر شینو مراد ته کامیابی وي هغه ثمراتو په درجاتو په مرتبو باندې کامیابی دل من الفائزین معنا کوي ذکر تک کې بعد صالحین معنا په نیک عمل سره نه کوي هلته څوک عمل نه کوي دا عمل د پاره خدا دنیا ده کنه هو چې دې کې صالحین ذکر شینو مراد ته اعمال صالحه او علی خلق اجد آخرت په لحاظ سره نو هغه خپل مقصدونو کې کامیابی ته مراد ده فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز لمن الصالحين کامیاب خلقنا قرآن دې علت بیانې چې استفینا ومن ولي غرقلو د استفاء علت بیانې اذ قال له ربه اسلم دا زکا چې ویلیو د طرف دده چې زما تابعدار شه اسلم چې زه تاسو هم نو هغه به معنی کنه که زه درته وایم چې دا خپل اهل په یو خوشي ځای کې پرېږده او ته ترې ناراضه نو اسلم که زه درته وایم چې دې قوم دا خدایان او بوتان مات که نو اسلم که زه درته وایم چې خپل پلار ته مسله وکړه خپل بادشاه ته مسله وکړه یېرېږه مه نو اسلم که زما په دې توحید کې ته اور ته غورځېږې نو اسلم که زه درته وایم چې دا خپل ځي قرباني کړه نو اسلم په ټولو کې یادې که نه قال اسلمت لرب العالمین او ابراهیم علیه السلام چې الله تابعدار یما انبیاء څومره په خپل فصاحت کې داسې ونه وي چې اسلمت لک لکه نور ځایونو کې راځي که نه ځکه هغې کې دومره ادب نه و که نه مخاطب ته چې مخامخ خبره کوي خو دا ادب نه دی که نه نو رب العالمین یې وي دا د ډېر احترام د وجې نه وی تابعدار یم غاړه مې یخې ده رب د مخلوقات ته یعنی د هغه حکم ته د هغه امر ته د ذکر وکړ ملت ابراهیمی چې دا د ابراهیم علیه السلام دین نو اسلام تابعداری گردن نهادی دا اصل شیو اوس ذکر کوي چې دا دومره زبردست دینو چې انبیاء په دې باندې یو بل ته وصیت کړو ووصى بها ابراهیم بني ويعقوب وصیت کړو بها په دې ملت سره دا ذکر دی وخت یا په دې کلمې سره یا په دې عقیدې سره ابراهیم علیہ السلام خپل زامنو ته و یعقوب او یعقوب علیہ السلام خپل زامنو ته څنګه چې دا درې مقصد ذکر کړي نور سره رد کړي د یهودو په یو غلط زعم باندې غلطه دعوه کړې وه و یعقوب علیہ السلام چې وفات کېدو نو وصیت یې کړی و چې ګوره یهودیت پرې نه دی
نسواراوی دا وصیت کړو چې نصرانیت پرې نه دی غوړي ویغي خدا وصیت کړو الله رب العزت رد کوي چې نه تاسو ناس ویلتا چې دا وصیت کوو داغي وصیت دار ګور یا بنی اے زامن زما ان الله اصطفى لكم الدين بشک الله خوښ کړل په ټول دینونو کې تاسو لا دین د اسلام ټول دینونو کې تاسو یې خوښ کړل د نبوت لپاره نو تاسو د پاره دینم خوښ کړو فلا تموتن الا وانتم مسلمون مملکی گئے تاسو مگر بدا سے حال کی چې مسلمانان یې جمله داسره په ظاهر کې چې هغه د اختیار نه بار ده دا خو د چاته اختیار کې نشته چې تر مرګه پورې خپل اسلام ځان سره وساتي خو مطلب یې دا نه دی مطلب یې دا دی چې تاسو همیشواله وکړئ په دې دین باندې په دې اسلام باندې فلا تموتن په دې طریقې راوړل نور مطلب یې دا چې اسلموا حتى الموت ويسلموا تسليما دا معنا ده کنه چې دې دین ته وغاړه دې په تر مرګ پورې به دې دا نه چې یو وخت مرګرتیا وکړه او بیا ختم شو انتم مسلمون سمعنا مفسرین ذکر کوي چې دا حال دی تموتن نه یعنی چې د موت وخت کې تاسو مسلمانان یې نو ځکه وی دلته کې د اسلام نه مراد عمل نشي اغسته ځکه د مرګ په وخت کې عمل څوک کولی شي منځ یا نفل یا ذکر یا تلاوت موت په وخت ونه شي کېږي د موت په وخت کې اسلام څه ته وایي توحید ته وایي کنه دا کولی شي چې کلمه وایي چې لا اله الا الله ځکه نبی علیہ السلام ویلو کنه لقنوا موتاکم لا اله الا الله فالمړی ته تاسو وایي چې لا اله الا الله مړی ته نه چې عمل نه لکه هم مطلب دا چې نږدې شوی دې لپاره چې تاسو د خپل نه واوري وکړي دې چې هم وایي چې لا اله الا الله او ځکه چې اخري کلمه دا شو کنه جنت ته وځینو اسلام نه دلته کې مراد توحید دی وانتم مسلمون چې په دې عقیده باندې دنیا نه رخصت شي او وخت عمل نه دی ځکه مراد ته عمل نه دی ځکه کدي دواړه په یو بل په معنا راځي کنه ایمان او اسلام کله جدا جدا کله په یو معنا یې جنازه کې ځکه مونږه جدا جدا وایو چلم من احییته منا فاهی علی الاسلام هل تبخل معنا راغلی چې الله مونږ کې څوک پیدا کړي کنه نو نیک عمل پیدا کړي چې مونږ کوي ذکر کوي تلاوت کوي احسان کوي هغه خپل معنا ولا وها ومن توفیته منا فتوفوا علی الایمان دا وفات په وخت کې بیا عمل نکېږي الله دا وخت کې په ایمان سره رخصت کوي دلته مسلمون په دغه معنا راغلي شاید چې دا د ابراهیم علیه السلام وصیت چې هغه دا ویل خپل اولاد تازهونه ذکر کوي وصیت د یعقوب علیه السلام هغه د ذکر صراحتن ذکر کو چې يهود دعوا کوي چې یعقوب علیه السلام وصیت کړو په يهودیت باندې ځکه یې موږ لکیو ام کنتم شهداء آیا تاسو حاضر وې آیا تاسو موجود وې استفهام بیا انکاری دی کوم دی اذا حضر یعقوب الموت کله چې راغی یعقوب علیه السلام ته علامه د مرګ اذا قال لبنيه کله چې وی خپل زامنو ته ما تعبدون من بعدي د چا عبادت وکړای رسو زمانہ هغه اسیم د الله عبادت کو غره ښا نه پاره وخت کې چې انکار کړو نرستو پاری باندې داس ګمان راته دا غوډول زامنو کړ یو بګي پیغمبرو یوسف علی السلام
او نور اصل مسلمانانو موحدین وګورئ هغه کې ور شرک او کفر نه ښه ځکه وصیت ته وګوره کنه نو کله چې په توحید باندې او نبی او توصیت سره کوي کله کوي کنه التوثيق والتقويه على الايمان د دې خو ډېر خیال ساتي کنه ما تعبدون من بعدي یعقوب علیہ السلام وی چې زمانه رستو ولي هغه چې زه ژوند دی خو تاسو زمانه شرک نه کولای تاسو شرک کوي چې یې مړې انبیاء ډېر زبردست کنه هم من بعدي وی نبی علیہ السلام د خپل صحابه په حق کې ویلو کنه امت ته ویلو چې لا تتخذوا هم من بعدي غرضا اے خلقو زما صحابه او تا زمانه پس ونه وای اعتراضونه په شورونه کې چې زیم خو څوک وته نشي ویلې او چې ځنیمنو بیا خیال کوي چې زما صحابه په خبرېونه کې اعتراضونه او بد ردی په ونه وای دا روافضو کنه دی غږ نه کوو چې هغه وفات شو نبی په خبرې شروع کړې دومره چې بس ټول مرتد شوي دي روافض او شیعاګان وایي کنه وی ټول مرتد شوي دي بغیر د 15 کسانو د چا عبادت وکړای رسو زمانہ قالو اوی زامنو په جواب کې نعبد الهک و اله آبائک ابراهیم و اسماعیل و اسحاق اله واحد مونږ با بندگی کو مونږ با عبادت کو استاد مددگار او چې د مددگار دې د مشران استاد چې ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام هغه څوک دې اله واحد ته مونږ ته دې خبرې وصیت کوي چې ګوره توحید پرې نه دی نو مونږ توحید نه پریدو اله واحد یو مددگار یو حاجت روا یو خدای بس دا بندگی وکړو د انبیاء خدا خبرې دي نو دا خبرو کې نور څه نه ګوره کله یوسف علیہ السلام په جیل کې مرګرو ته وایي نو دا خبره وته چې مرګرو تاسو خو به نه پیژنئ کنه زه خپل تعارف کوم إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون ما ګوره رواجی دین پرېښی دی رواجی دین څه وي چې الله پیغمبر نه پیژني خو بس خپل پلار او نیکه پیژني اما پرېښی دی واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء دا وایي کنه مخکې به ځکه مرګرو سره تعارف کوي چې کله یو ځای کې حاضر شي او کینې نو خیر دی چې ډوډۍ به وروستو کې خو مخکې به دا خبره وکړي چې زه د پلاني ځای یم او د پلاني شیخ شاګرد یم دې کې ډېره فایده ده چې هلته کې خو مجلس کې هر قسم خلق ناست دي که نه او د هغې خو همدغه خبره وي نو داسې نه چې ستا په مخ کې چېرته د دې شيوخ سووي د جګړه به جوړه شي تو په بدو غاڼي دا په کار کې مخ کې سړی ځان ښکاره کړي نو بیا به څوک غږ نه کوي که نه یوسف علیه السلام ځکه خپل مشران خو چې دې ته چې د خولې نه بل څه ونه باسي د انبیاو په حق کې که نه دا د هوښیارو خلقو کار مونږ هم اول داسې پوره تجربه نه وه یو ځای کې ډېره ګڼه ناسته وه مونږ کېناستو یو مشر سړی و هوښیار هغه ټولو ته ووایي وی دا پلانی دی او دی د پنجپیر د شیخ د شاګرد د ډېر بس مونږ وایي چې دی څه له ووایي من کې به هغې کې ډېره فایده وه تعارف یې کړو که نه دا وصیت و د مال وصیت نه دی کړی ځکه انبیاء مال نه دی پرېښی لم يورثوا دینارا ولا درهما انما ورثوا العلم علم داو کنه ونحن له مسلمون او
ومن بخاص الله تا تابدار یو ملت ابراهیمی ونحن له مسلمون تعریض دی په یهودو باندې هغه خو پکې د انبیاء عبادت شروع کړو چا د عیسی علیه السلام چا د عزیر علیه السلام نو د یعقوب علیه السلام زامن وی چې مونږ ګوره د انبیاء عبادت نه کوو منو یې چې پیغمبران دي او عبادت به صرف د الله یې دا د هغې اعتراض ختم شو نو ډېر غوسه شو چې ګوره مونږ ویلو چې وصیت یې په دې کړی دی دوی وی چې وصیت یې په ملت ابراهیمي کړی دی نو بل اعتراض شروع کړو هغه دا و چې ګوره مونږ د انبیاءو اولاد یو که هرنګه یو که یهودیت دی او که عیسایت دی خو مونږ به د خپلو انبیاءو په وجه باندې الله بخي مونږ به جنت ته ځو که زمونږ عمل یې او که نه خو د هغې عمل زمونږ لپاره کافي دی بس نو دې جمله کې الله رد کوي رستو هم وایي دلته هم تلک امة قد خلت دا خو یو جماعت و د انبیاءو چې تیر شوي دي رخصت شوي دي د دنیا نه لها ما کسبت د دې دپاره هغه عمل دی چې دوی کړی دی ولکم ما کسبتم ستاسو دپاره به هغه عمل چې تاسو کړی دی ولا تسألون عما كانوا يعملون ستاسو نه دا تپوس نشي کېدی نه دلته نه قیامت کې چې ستاسو مشرانو څنګه عمل کړی چې تاسو زر هغې نه رامنډه کوئ که نه ستاسو نه خو به ستاسو تپوس کېږي د هغې عمل ستاسو په کار نشي راتلی ولا تزر وازرة وزر اخرى دا قانون دی که نه امام شافعي رحمت الله علیه نه خپل وخت کې چا تپوس وکړو چېرې ته مونږ ته دې مسلې وضاحت وکړه که نه د کومې مسلې چې دا د حضرت علي رضی الله عنه او د حضرت معاویه په میانځ کې څه کشمکش تېر شوي دي نو ته مونږ ته دې وضاحت وکړه هغه ورته وویې چې زه نشم کولی زه خو په دې شکر وباسم چې الله زمونږ تورې او زمونږ ژبې د هغې د وینو نه او د هغې د غیبت نه ساتلي دي اوس ما په غضب اخته کوي لکه څوارلسمې صدۍ د مفکر په شان دی چا ورته ووایي چې دا ورېږه چې کتاب ولیکمه نو هغه لړلې وکړه چې نه پاکېږي اوس هلکه ته د امام شافعي نه ښه پوهېږي او بیا ورته دا آیت و امام شافعي رحمت الله علیه تلک امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم بس دا خو یو جماعتو تیر شوي دي زمونږ دپاره د هغې په حق کې خبرې نه دي پکار توقف پکار دی توقف پکار دی امام بخاري هم نقل کړي حدیثو د حضرت عائشة رضی الله تعالی عنها چې نبی علیہ السلام ویلو چې لا تصبوا الاموات مړو پسې بدې ردې مه وایئ هغې له نه خلاص نه دي اجدان دوار پسې نه کوئ نو فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا بس هغې چې څه کړي وو نو هغې ورته ورسېدل په کار به شي هر څه چې کړي که ښې کړي نو هم که بدې کړي هم هغې تلي خپل منزل ته رسېدلي دي نو تاسو په هسې ځان ګناهګاروئ تپوس نشي کېدی ستاسو نه د هغې عمل چې دوی کړی و دا بل زجر دی دی دعوت شروع کړه د یهودیت تاسو وایئ چې یهودیت باطل دی دعوت د دین باطل شروع کړه وقالوا اوید یهود و نصارى و خلق تاکونوا هودا او نصارى تهتدوا یخلق یهودیان شی ګوره یخلق عیسایان شی ګوره تهتدوا نو کامیاب بشئ مینتونه به ورته کول چې ګوره په تاسو خفه کېږو روڼه هم یې همدردي در سره کوو په تاسو خفه کېږو ګوره کامیابۍ په یهودیت کې د عیسایانو به په عیسایت کې بغیر د دې نه کامیابۍ نشته دا یوه لار پاتې شوې ده نورې لارې نشته اوس هم کوي که نه اوس هم لګیا دي چا پکې هسپتالونه جوړ کړي دي علاجونه کوي هسې علاجونه یې بهانوي
انو خلق گمراه کوي. ها کله ته تاسو پیغمبر مړ دی زمونږه ژوند دی، کله ول بوتل ورکی او دوايي نه یاسه وبوي وې ځکه کلمه وایي د خپل پیغمبر او دا اوس کا کچره خدای دې شفا وکړه هلکه په وبو کې نبی والا خدوايي ورکی وې عزت د عیسی علی السلام نوم واخله فکارو شو په دې طریقو باندې عیسایت خلق را بلی کنا کونو هودن وسم په دنیا کې جاری دي. ها شی يهوديان شی عیسایان تحت دون الاربع میں کامیاب بشیں او زیت اورا سوال کامیاب بشیں. قل تو آیا چننا مونگا ویخیو دنیو مونگا والیو ماشومان نیو لیو مونگ نوس مونگ تا چل خے قل بل ملت ابراہیم حنیفا خدا خوالی چا قرآن ویلی کنا تو بس مسلمانانیو په دنیا پسې شوی د قرآن نه خبره نو کتار څومره خبره لور شي کنه ا ډیګری حاصل کې چې څه د قرآن نه خبر نو تا ځان تراکاږي ګوره ډیر راخل وایول کنه ځکه چې حفاظت په قرآن کې وو حفاظت په دغه ډیګرو میګرو کې نو کنه هغه بیا خلق سره مؤمنانو سره جګړه کوي کنه وینه یاره ډیر خلق دی هغه وی بالکل د قرآن نو دلیل پیش کوي قرآن نه قل بل ملت ابراهيم حنيفا وایو تا چننا مونږه تابعداري کوو د ملت ابراهيم عليه السلام یعنی بل نتبعو نو خدا عادت ده یا تاسو دغه وای امون بداوی خلق تا چې اتبعو ملت ابراهيم حنيفا چې خلقو تابعداریو کې د دین د ابراهيم عليه السلام داسې ابراهيم عليه السلام حنیفا چې د هر باطل نه مخ اړولیو او الله ته توجه پیدا کړی و. حنیفا معنا کې قرطبي المقبل الى الله المعرض عما سوى الله بس یو الله پیژندو نور د مخلوق نه مخ اړولیو حنیف دے تو وما كان من المشرکین ټول باندې رد کوي. ها يهوديانو عیسایانو مشرکانو باندې څنګه مشرکین ویلو چې موږ داغه په دین یو ادا پیغمبر اوس موږ داغه نه اړي خپل باطل دین ته ملت ابراهیمی وی کنه هغه امرادو نو ابراهیم علیه السلام د مشرکانو نه او تاسو مشرکان یې نو څنګه وایي چې موږ داغه په دین تاریخ دې په دې کې ښه هغه خو د مشرکانو نه نو او تاسو ځان ته وګورئ تاسو غواړئ خبره د شرک ده وردا سیندې ویلی یو څنګه ښه دا څه ونوي چې وما كان مشرکان بلکې دا څه چې من المشرکین ولي کله یو سره موحدی ګوره ښه خو د مشرکانو سره غم خادي عزیز ولی یا سیاست دې کې ور سره مرګري چې ته وایې چې ته ورځان ته موحد ویل نه زو سره په عقیده کې نه مرګري زو سره په سیاست کې مرګري ما یاره شیطان خلق تار سپولي الله رب العزت وی چې ما کان من المشرکین دې داری په ډله کې هم نو د داری سره عزیز ولی او هم خادم نه کولو دا به څوک نشي بادل ښه کله چې هغه دعوت ورکاو باطل دین ته الله مؤمنانو ته تاسو ولې غلی ناسي قولو تاسو دعوت ورکئ تاسو د خپل عقیده اظهار وکئ وای آمنا بالله وما انزل الینا مون خو ایمان راوړې په الله باندې او په هغه کتابونو چې نازل شوي دي مونږ ته وما انزل الینا کاغه د کتاب شکلی او کاغه دغه وحی وی کاغه وحی جلی وی چې قران دی که خفی وی چې حدیث دی وما انزل الینا چې مونږ ته نازل شوي دي او په هغه کتابونو چې نازل شوي ابراهیم علیه السلام ته اسماعیل علیه السلام ته اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام ته والاسباط داغي اولاد ته تر اخره پورې
وما اوتی موسی و عیسی او هغه چې ورکړی شو موسی علیہ السلام ته تورات او عیسی علیہ السلام ته انجیل په ټولو به ایمان راوړو یو عمل دی او ځان له خبره ده او په قرآن باندې کو ایمان په ټولو باندې راوړو ځکه چې حق دی عقیده خو نه ده بدله شوې کنه وما اوتی النبیون چې ورکړی شو پیغمبرانو ته من ربهم ته طرفه د رب د دینه لا نفرق بین احد منهم مونږ جدایي نه کوو د دې انبیاء په منځ کې یو ته هم غلط نه وایو جدایي نه کوو د دې په منځ کې په ایمان راوړو کې ایمان په ټولو باندې یو شان فضیلت کې خوشته که نه فضیلت کې خو به خود وایو چې آخري پیغمبر د ټولو نه اوچت دی افضل الانبیاء که نه سید الاولین والآخرین دی خدا دلته لا نفرقو دا د ایمان په لحاظ سره وایي ځکه مې مخکې آمنا تېر شو نو په ایمان کې به فرق نه کوو ټولو یو شانته ایمان چې حق دي معصوم دي د الله رسولان دي نبیان دي دغه فرق نه کوو ونحن له مسلمون هو عبادت او بندگی عاجزی او تعظیم دا صرف د الله کوو د انبیاء نه کوو هغې خو د عبادت قابل نه دي د عبادت لایق صرف الله ادي چا افراط کو چا زیاته کو نو انبیاء او رسول الوهیت تا چاته د الله زیه وی چاته چا تفریط کو نو په انبیاء باندې اعتراضونه او قسمه قسم الزامونه لګول نه نحن له مسلمون مونږه بندگی بد الله کو ایمان په انبیاء راوړو معصوم وتوایو حق وتوایو بدل دې نه کو اعتدال لکنه فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به کچره دی یهودو نصارا او مشرکان ټولو ایمان راوړو پشان دا غي چې تاسو ایمان راوړل په الله باندې فقد اهتدوا دې سوي چې پاغي کې کامیابی ده او دې کې کامیابی ده دې به حق عمومي دې به کامیاب شي دنیا او آخرت دې جمله کې صرف دا اشکال دی بمثل ما آمنتم ویل مثل د چا یادی مثل الله خو نشتا بمثل ما مثل پیغمبر خو نشتا مثل قرآن خو نشتا دا خو ټول لا مثال څه دي ښا وګورئ مفسرین خو مخامخ ځان خلاصي کنه جواب بکی دا خو د هغې ذمواري ده کنه یو جواب دا کوي چې دا مثل لفظ په کیسې زیاتي راغلی قرآن کې هم زیاتي بمثل ما آمنتم به نه زیاتي دا مطلب نه دی د خپلې معنا نه تشبیه انور تاکید خوشته بګې که نه لیکن بهتر جواب دویم دا دی چې کله مثل په معنا د عین سره راځي عین دا ډېره د مبالغې او د فصاحت خبره ده عرب چې کله د یو سړي صفت کوي د هغه د سخاوت په د هغې کې دا ډېر ښه صفت نو داسې ورته هم وایي چې هلته جوازن لیکن چې ډېره مبالغه کوي داسې ورته وایي چې مثلک لا یبخلو چې ستا په شاني نو هغه بخل نه کوي د هغه په شان څوک وي خو مطلب یې دا وي چې ته بخل نه کوې که نه د دې مثل نه مراد هغه اخیستی دی چې انت لا تبخلو خو انت لا تبخلو کې دومره کمال نه و لکه په دې کې دی چې مثلک لا یبخلو چې ستا مثل نو هغه بخل نه کوي نو ته به څنګه بخل وکړې لکه لیس کمثله شیء چې راغلی و که نه نو د عین معنا دا خو اله که چېرې ما موصوله شي په مثل د هغې ایمان چې تاسو راوړی او دریم جواب دا چې ما مصدریه دی نو بس بیا خو پکې دغه اشکال نشته دی فإن آمنوا مثل ایمانکم دا معنی که دوی داسې ایمان راوړل لکه ستاسو چې سنجیده ایمان دی ستاسو چې ډېر زبردست ایمان دی نو بس کامیاب بشي دا ښه بهتر جواب دی خو وروستو
به کې ولا بیا چل نه ورځي چې دې سره بس چل کوم یا وی دا زیاتی ده نو ما آمنتم به الله ته ضمیر راجو دا مخکې چې څه ذکر شوي دی هغې ته الله وي ستاسو ایمان معیار دی اے صحابه کرامو ستاسو ایمان ما ته داسې قبول دی چې که څوک وایي چې مونږ ایمان راوړو نو هله به یې قبلوم چې ستاسو په شانتې ایمان راوړي چې بیا پکې شک نه وي وَإِن تَوَلَّوْا که انکار کوي فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ نو یقینا چې دوی په ضد کې راغلي دي فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ په ضد کې راغلي ضد کې چې راشي خو ایمان نه راوړي بیا که اخو بیا تر دې پورې هم وایي وی که زه جهنم ته ځم که نه خو دې سره اتفاق نه کوم فی شقاق دې ته وایي نو ضد خو ډېر خطرناک شی و د ضد نه خلق یریږي که نه الله رب العزت تسلي ورکړي پیغمبر ته چې تا ته به تکلیف نه وي ته پروا مه ساته ته غم مه کوه ولې فسیکفیکهم الله الله به دې بچ کوي د دې نه الله به ستا حفاظت کوي که نه سین د ډېر کمال او د مبالغې دپاره دی یقینا خامخا الله کافي دی ستا د طرف نه تا به د دې نه ساتي تا به د دې نه بچ کوي اگر که دې ډېر زور لګي او غلبه یې ده وهو السمیع العلیم ځکه چې الله د هرې خبرې اورېدونکی دی او په هر څه باندې پوهېږي دې په ښکاره او په پټ باندې پوهېږي تاریخ لیکلی دی چې حضرت عثمان رضی الله عنه قرآن لوستو نو اخیری وخت شي چربانګ ادې کې دشمنان راوړېد او قتل یې کړ نو یې په دې ټکي باندې وینه وڅڅېده چې فسیکفیکهم الله اشاره و دې ته چې اے عثمان که ته دې قتل کړې که نه خو زه به ستا حفاظت کوم قتل خو موت به هسې هم راته یا په خپله یا د بل د لاسه خو دې ستا نه جنت نشي اغستی دې ستا نه رحمت نشي اغستی دې ستا نه زما محبت نشي اغستی هغه شتی که نه دې به خپل کار به کوي ادې به هم خپل عاقبت وویني دې سوچ چې مونږ به دنیا کې اوس ښه ژوند تېر کړو ټول به بیا پریشان او سرګردانه دا بل رد دی او زجر دی یهودیانو عیسایانو چې پون نور ونشو که نه نو یهودو ځان له رنګ جوړ کړه عیسایانو ځان له رنګ جوړ کړه چې څوک به عیسایي کېده نو رنګکاو به وی به دې اوس پوهه عیسایي شو محمودیت یې ورته ویل خپل رنګ ته زیړ رنګ و یا رنګ چې محمودیت یا پکې ماشوم پیدا شو نو چې عقیقه به یې وله کوله نو رنګ به یې کړ بس وی دې پوخ نصراني شو یهودي شو د دین رنګ یې ادا کړ او دا عادت تر اوسه پورې را روان دی اکثر دا باطل پرست خلق نه هغې ځان له څه نښه جوړه کړي هغه نښه به یې ته هم پېژنې تور اشنا سره وغیره الله رب العزت رد کوي په دې باندې چې دې رنګ جوړ کړی دی خو دغه رنګ ټیک نه دی دا کمزورې رنګ دی که یو ځل یې پرې اوبه واچولې رنګ به ختم شي هلکه دې رنګ ته ساجت وي چې هغه زر ځي بیا یې پته نه لګي رنګ هغه رنګ دی چې هغه چرې بیا نه ځي الله وي داسې رنګ قبول کړئ چې هغه نه ځي بیا صبغت الله قبول کړئ رنګ د الله د دین قبول کړئ رنګ د اسلام قبول کړئ رنګ د توحید او رنګ د سنت ټیک دا هغه پاکستان څوک تپوس کوي چې دا څنګه رنګ دی خو هغه ښکاري نه او نه هر څوک هغه ویني ښه صمن بکمن یې نه ویني جدا رنګ دی چې الله حق پرستو له ورکړی په دې دنیا کې هم سیماهم فی وجوههم من اثر السجود او چې دې مخونو ته وګورو نو ته به معلوماتو کې ښه علامې دي پکې د عاجزۍ او قیامت کې خو به ښکاره شي یوم تبیض وجوه وتسود وجوه ډېر مخونه به سپین شي که نه دقه د مسلمانانو رنګ ډېر به تک تور شي
داغي په مقابله کې وي چې صبغة الله. دا ګوره قصې جمله ده لکه سورة روم کې چې راغلیو فطرة الله الذي فطر الناس عليها. یا خلقو د الله فطرت مپریږدئ، هغه توحید چې فطرتي دین دی هغه مپریږدئ، هغه ځان سره کلک وساتئ. هغې الله هر څوک پیدا کوي، هر څوک. دا خو بیا زینه که نه رنګ د دین د الله. صبغتن مخکې داسې دی قبول کې یا داسې وایي چې مونږ قبول کو قبلنا صبغة الله. مونږ دغه رنګونه په ځان باندې ناچوو، کله یو رنګ چې کله بل رنګ چې کله یو نوم لیکي کله یو جنډه جوړه کله بله جنډه جوړه کړي. دا دین دی صبغة الله. مونږ قبول کړی دی رنګ د دین د الله، رنګ د اسلام. ومن احسن من الله صبغة، او څوک دی ښایسته د الله د دین نه او د الله توحید نه په رنګ کې. هغه رنګ څه شی دی تپوس کو چې مونږ ته وموښیې که نه. والله وی ونحن له عابدون. دا ورته ووایې چې هغه رنګ دا دی چې مونږ د الله عبادت کوو. دا خو داسې رنګ نه دی که نه، دا رنګ بیا نه دی د انسان نه. ونحن له عابدون. هغه رنګ د دین د الله دا دی چې مونږ خالص د الله بندګي کوو. له هغه ایاک نعبدو کې نه ویلي، هغه مسله ده که نه چې دا جواب یې وشو. ګوره قرآن نه پرېږدي هغې ته خبره کوي، بس جوابونه دي. نو بیا یې ووایي په خدای باندې جګړه جوړه کړه، وی ځان له رب وګورئ، وی دا تاسو چې یادوئ هغه زمونږ رب دی او ځان له رب وګورئ که نه. الله رب العزت وی ګوره دا ظالمان دي، هغه نورې جګړې څه کوي چې اوس په رب کې جګړې جوړې کړې. دې کې څنګه جګړې کوئ؟ خو هر چا منلې دی. دا څوک شته چې رب یې نه منلې، که مشرکاني که هندواني که سیکاني که مجوسي که هر څوکي، نو خدای یې منلې دی. نه په هغه کې د جګړو څه مطلب شو؟ قل ورته ووایه تحاجوننا فی الله. تاسو اوس مونږ سره جګړې کوئ د الله په ذات کې، د الله په توحید کې. وهو ربنا وربکم. هغه زمونږ هم رب دی او ستاسو هم رب دی. بل کوم ځای وګورو هغه رب زمونږ هم دی، رب ستاسو هم دی. عملونه جدا جدا دي. ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم. زمونږ دپاره خپل عملونه دي چې مونږ پې ډېر خوشحاله یو، مونږ پې فخر کوو الحمدلله چې زمونږ اعمال د توحید دي، زمونږ اعمال د سنت دي، زمونږ اعمال هغه دي چې هغه صراط مستقیم دی که نه. او ستاسو لپاره ستاسو عملونه دي، مونږ نه یو خبر چې دا څنګه عملونه دي. او خندا ورپورې راشي انسان له د دې په عمل پورې. ولې دوی ډېر مال دولت ولګوي ډېر شور ځواک جوړ کړي او خلک د کاره وباسي، روډونه بند کړي. نو عاقبت یې دا وي چې دغه دی کې دریاب ته ډولۍ وغورځي. لکه د دې څه مطلب دی؟ دا ستاسو عمل دی. دا نو ټکي څوک ویني وباسي د ځان نه. ولکم اعمالکم. ستاسو دغه عملونه دي، په دغې به خوشحاله یې. بل زمونږ عملونه هغه دي چې هغه تر مرګه پورې دي، بس کېږي نه 24 ګنټې. ستاسو د عملونو لپاره خو څه میاشتې دي، بیا ټول کال چوټي، بس یو میاشت د دې عملي که نه زور شور هغه ناروا پکې وکړي چې څنګه یې که نه، بس بیا نه مونځ او داسې نه ذکر هېڅ نه وي. ونحن له مخلصون. د عابدون معنی یې وکړه، مونږه الله له داسې عبادت کوو چې اخلاص دی پکې. ستاسو په عبادتونو کې اخلاص نشته، بلکې شرک دی، کله یو تاواز کله بل تاواز. او زمونږ په عبادت کې اخلاص دی. سورت اخلاص چې څنګه راغلی که نه. بل زجر وره چې دا جګړه ختم شوه، نو په انبیاو کې جګړه شروع کړه. وی که هېڅ نه وي که نه، خو دا څومره پیغمبران چې تېر شوي دي که نه، دا زمونږ په دین تېر شوي دي، دا په یهودیت تېر شوي دي. ور انبیا ځان سره ملګري کړه،
لکه دې زمانه کې چې یو پاگل بندي کنه هغه دا ناروا کارونه کوي بیا چې خبره شروع کی وی دا شاه ولی الله صاحب هم داسې لیکلي دي او امام غزالی هم دا لیکلي دي هلکه هغې ولې بدنامه د لیکلو څه پته لګي دا خو څوم کتاب ولیکه او نوم پې د لوی سړي واچوه چې دا د هغه کتاب دی د یهودو هغه طریقه او میراث را روان ده ام تقولون آیا تاسو دا خبرې کوئ ان ابراهیم او اسماعیل چې ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام اولاد دي کانو هودن او نصارا دا هم یهودیانو دیم دا کارونه کولو او یا عیسایانو قل ورته ووایه اانتم اعلمو تاسو ښه پوهېږئ په تاریخ د انبیاو ام الله که الله ښه پوهېږي الله ښه پوهېږي تاسو نه پوهېږئ هو تاسو هم پوهېږئ خو حق هم پټ کړی دی طالبانو کني د دې نه لا څوک نه خبر چې دا انبیا څوک دی په کوم دین باندې په اسلام نه اوسو دین غوار څوک خبر دی تاسو هم پوهېږئ ومن اظلمو لیکن حق هم پټ کړی دی څوک دی لوی ظالم ممن د هغه چا نه کتم شهادتن چې پټه کې ګواهي د الله د توحید پټه کې هغه ګواهي د اسلام عنده چې د سره پرتی کنه خو سره پرتی ښه شهادتن ثابتتن عنده کتابونه نه دي پراته تورات انجیل او هغه ګواهي د چا د طرف نه